د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت تیرے فرمائی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي خو مسلمان هغه دي چې هغه بے ګټي او بے هدف شیان پریک دي. د دې حدیث روایت ترمذی شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، هر هغه شی چې مسلمان ته ګټه نه رسوي او بے فائدې وي نو هغه نه ځان بچ کول پکار دي. د مؤمن صفت دا دی چې د هغه شیزونو نه ځان بچ کړي چې هغه بې ګټې وي، دنیایي لحاظ سره هم او اخروي لحاظ سره هم. په داسې کارو کې ځان مشغوله که چې هغې تا ته فایده وي، په دنیا کې هم فایده وي آخرت کې هم فایده وي. او که دنیا کې نه وي چې آخرت کې خو فایده وي، نو د عباسیاتو نه غلطو کارو نه اجتناب کول پکار دي. او داسې کارونه چې هغه بې فایدې وي هغې نه هم ځان بچ کول پکار دي. د کلي سبا چې ده په ګناه کې پکې اخته شي، د دې وجې نه بې فایدې او د بې ګټې سیزون نه چې هغه بې ګټې وي بې هدفه وي داسې شیان پرېښودل پکار دي، دا تر کول پکار دي. داسې کارونو کې ځان مشغولول پکار دي چې الله پرې خوشحالیږي، د الله رسول پرې خوشحالیږي، جهنم نه بهې بچ کیږي او جنت ته پې ځي. داسې کارونه پکار دي، بې فایدې او بې ګټې کارونه اجتناب پکار دي. محترم مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.